زمون د دې نوجوانان سره ډېر همدردي ده او ان شاء الله تعالی دوی خدمت په مونږه کوو د دوی د سکول د کالج سات خوبې چې یونیورسيټي ان شاء الله تعالی دغه ته موقع راشي ولې به نه راځي کالج خدا چې کوم دی دا سکندر خان هغه وخت چې حکومت کوم دا دوه کالج یو زم کې یو دلتا دا کالجونه هغه وخت کې منظور شوي او ان شاء الله تعالی دا به موږ مخ پر وړاندې بوځو د جینکو تعلیم د ټیکنیکل کالج دا ټول ان شاء الله تعالی د دې علاقې بمدا شانت خدمت کوو دا علاقہ زمونږ د پاره ډیره ګرانه ده زمونږ د علاقې سره مینه ده او ان شاء الله تعالی په دې کې به کمې نه راځي او په هر موقع باندې به د دې علاقې خدمت کوو